د پاکستان تحریک انصاف د ډیډک کمیټې چیرمن MPA فضل حکیم په حلقه PTI یونین کونسل عثمان آباد نوی کلی یوسفاباد په لینک روډ باندې د ترکول روان کار اچانک دوره وکړه. په روډ باندې اچول شوی ترکول په خپل چیکړل او ټیکدار او انجنیر ته د صحیح میټیریل استعمالولو هدایت وکړل. MPA فضل حکیم ویل چې د قوم پیسې په قوم لګول د پاکستان تحریک انصاف ویژن دی او چرته به هم یو کار کې ناقص میټیریل استعمالول په هرگز برداشت نکړم. دوی چې زموږ ترکول په ور کاډر کې امازه پځه چیکړل ناصابي پیرالم دوه ټاډو پته نو چې د راځي او کنه او تاسو د مخ خبرو چې ناصابي رالم ان شاء الله ما التم چیکړل دلته مم چیکړل نه ساته ځای مې چیکړل نو ترکول دوه انچ برابر دي ان شاء الله الله نو امید ده چې د لینګ روډونو څومره دي په دې کې به 90% ټول جوړ ماحول کوم 100% جوړ کوم او که پرس کرانه یو دوه درې روډه یا څلور روډه پاتې شي نو ان شاء الله پاتې کیږي بل خو پاتې شي نو خلک وداوي چې د دروغ واده کړی دا علما د الله نو امید ده چې تاسو به ګورئ چې ما شروع کړی په لینګ روډونو باندې چې څومره لینګ روډونه څومره د منګوري سټي د نن روډونه څومره نالې دي څومره سینیټیشن دا کار دی دا به ان شاء الله تعالی PTI ګورنمنت کې په دې زمونږ پټینی اورګنایزر ټول منګور خاط ټوټل مکمل کوي. په سب میټیریل وخت مو سره په خپل باندې دلته کې تاسو وخت په خپل باندې موږ دا هغه چې 100 انچ دلته کې میټیریل استعمال شي دا موږ وخت بالکل ټیک ولا کار روان دي. انجنیر صاحب تم په خپل باندې ولاړ نور مشران د مالی ټول ولاړ دي هغه په نگرانۍ کې دا کار روان دی او خو زبردست کار شو کسانو ودا روډ دا لارم شي د دوی بیچاره MPA په پند کې سورج مخ کې شي دا لغه تاسو هم کتلو موږ هم کتلو چې دا یو شړه غونته کې غریزه غونته کې علاقه دلته کې روډ او د سیستم نو هغه روډ جوړ شو دي خلکو ته ان شاء الله په دې باندې به پوره سہولت شي. MPA فضل حکیم ویل چې د PK اتیا ټول ستونزې به حل کوم او ټول لینک روډونو باندې به ترکول اچوم په خپل دوري حکومت کې به ټول کارونه سر ته رسوم. MPA فضل حکیم زیاته کړه چې عوامو ز خپل خادم جوړ کړم او تل به د عوامو خدمت کوم. قدرمنو کتونکو تاسو د ډیډک کمیټې چیرمن MPA فضل حکیم صاحب خبرې مو اوریدي دا علاقې د معزز خلکو خبرې تاسو اوریدي هغه خلکو ډیر په خډول د MPA فضل حکیم چې شکریا ادا کړ چې د لینک روډ چې پاغي ترکول واړو او د دې علاقې داخله چې د ستونزو نه بچو MPA فضل حکیم په خپل خبرو کې دا مو چې مونږ به په PK کې څومره ستونزې لینک روډونه او نور سمسلې دي هغه په خپل دوري حکومت کې حل کوم. سلمان یوسفزئی SWAT TV بنگورا SWAT. जब आएगा इमरान सब